لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وأمرت أن أكون من المسلمين وأن أتلو القرآن فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين. وقل الحمد لله سيريكم آياتي فتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون. بیگانی درس کی دا قیامت دا ہونا کئی سختی حال بیان شد. سخت رسخو بدی والدا ترحلو کلو مردیا ہر پائی ورکون کی زنانا بدخپل بچید پائی ورکون نگا پی دیشی علان کی زنانا چی بچید پائی ورکی محمدن متوجی ٹول کارونے پری خودی او بچے دخپل زان نجدا کول نواری لیکن دا قیامت سختی با داد دی پائی حدود کی مچی نوم کافی لگی وَتَذَعُوا كُلُّ ذَاتِ حَمْلٍ حَمْلَهَا او دنی حیبت و اولنا قید و جنب دیر زنانا اس قاتو کی جو دنیا دیکھ رسکوستا انسان دنگی دینی دا کیفیت نه انسان باندې راځي نو د قیامت سختۍ خوبیری دی. الله تعالی دې موږ او تاسو د قیامت په هیبتونو کې د کامیابۍ په لاره باندې ګامزن کړي. اوس نننی درېو آیاتونو کې حرمت کعبه ده. کامیل اللہ تعالی عزت ورکڑے دی عزتنا دادا اللہ تبارک و تعالی پا قبضہ قدرت کی دی
تُعِزُّ مَنْ تَشَا وَتُذِلُّ مَنْ تَشَا. مکان لے عزت ورکی آغازائے پٹول و زیون ورکی دا اللہ تعالیٰ کرے زمان اوقات لا عزت ورکی مکین چکم انسان کم دے پاتی کی مسید ان کی لے عزت ورکی دے عزت پا تمام نقشوں کی دے کامیا ناکامائی پیسن ہوگی ازاہری دے ناکامائی نقشی اخکاری ہے کی دے کامیا بائی پیسن ہوگی اس دا ٹول دا اللہ تبارک و تعالی پا قبضہ قدرت کی نکابیل اللہ تعالی اوڈیر لوی حرمت و عزت ورکڑے دے او داغی بنیاد حضرت آدم علیہ السلام کی ہوگی بیاد حوادثاتو دا زمانی دا وجنہ دا تعمیر اردی دلو دیوانی دیر دورن تیر شوی دی یول سپیری دا تعمیر شوی دی مشہور تعمیری نو چی کمیادی کی دا ابراہیم علیہ السلام و سراخ بلزوی اسماعیل علیہ السلام دا تعمیری کڑے دے دے ابراہیم علیہ السلام نمخ کی او دا حوادثات زمانہ نفس دا یو بیرے ہو و دا با میند میند کی جکم انبیاء کرام علیہ السلام را بلی دی آغی با دا دیر دیری تواف بنیاد نو ابراہیم علیہ السلام تعمیر نو او دا با دیم کی با دا دای کی صحابادای وغیرہ نوی چکل اخبال بی بی حاجرا او خپل زوی اسماعیل دا غلای کی دیرون و ایسی و کورن دیکھا بی کہ اللہ تبارک و تعالی و کشش کی خودے لی داغی نفس خار آباد شوی لی خار رست و آباد شوی لی خو اللہ دی طول خار لعزت ورکو دیدے کہ قل پڑھتے پیغمبر علیہ السلام تا اللہ تعالیٰ وی تے اعلان ہو کر دے خلقوں انما امرتو خبرداد بلندا حکم کڑے شوے دے ما تا ان اعبود چیزنی عبادتو کم رب هذه البلداد دی خار دا رب دے خار رب اللہ تعالیٰ دے و دے ہر خار رب اللہ دے دے ہر ملک رب اللہ دے نویز عبادت کو مات دا حکم دے چید دے خار دا رب عبادت حکم الَّذی حق رب حرمہا چید ان خار لے عزت ورکو حدود حرم کی یو سڑے بواخن کئی دگرنگی حدود حرم کی یو سڑے باخ کار نکئی کخوا کی مرغی گردی را گردی اغبا نیوینا دبرنگی جنگ جگڑ بہن نکئی مشرکین مکہ بہن دا خدای تبارک و تعالی دا دیکور دا حرمت خیال ساتو چی جگڑ بے پولم نوی حرم نا باہر روزا من دا خدای مکور کی غوبلی
haram kyun? Agai biacha ke bhi haji haram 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 de. Lehada hudud haram ke insan bade deer ziyad khayal saati aur hurmatan da ghayru din ulago kada haram na baghair bahar yo sudi do guna irada okra padi irada bani allah taala na tanani bi haram ke kada do guna irada okra no padi irada bani de wa khada der muhtad zaire د نظر خیال بسڑے ساتھی رکی سرا دشی لہذا جو گناہ پہ ارادہ بانے ہو وحرم کی دن نہ کہے اسڑی جو گناہ ارادہ اکڑا فیلے نہ دے کرے پدے ارادہ بانے ہوں دے انسان مواخذہ کی گی ولی دیل اللہ تعالی عزت ور کرے رہے او دی عزت مشرکین و خیال ساتلے دی او مسلمانان در دیر غفلت او دو خدای دی کتاب نا در دریوالی دو وجی نا ایس کس ما خیال نساتی بس هر سری زکی او کمرا او یو دیر لوی فلمی جوڑ کری پیغمبر علیہ الصلات والسلام تعالی تعالی فرمائل دی خلق و توہ اعلان و توکا چی انما خبر دادا بلن دا عمر تو حکم کڑے شوی دے ماتا ان اعبدا دا چی عبادت حکم رب آده البلداد دی خار در ربو دا خار معمولی خار ندے اللذی حرمہا غربو حرمہا چیزت ورکڑے دے دے خار دا دا کعبت اللہ دا وجہ ندا اون خار عزت مندے ولو کل شئین او اللہ دا براریو شئین اللہ خالق تے دا اللہ نما سوا ہر سیز مخلوق تے دا عرش نما خلی تر فرش پوری دا مخلوق تے ملائکونا جناتو پوری دا مخلوق تے انسانان مخلوق تے نباتات حشرات ونی بوٹی چنجی ماران لڑمانان زناور دا ٹول مخلوق تے اللہ تعالی خالق تے ولہو او خاص دا اللہ واکو اختیار کی دیار یوشے چکم سیز اوچتی اغا اوچت کی چکم سیز خکتا کی اغا خکتا کی نو عقیدہ بسرے دا ساتی چند زلت او دیزت غنڈ نقشے اللہ تعالیٰ سکدی و عمر تو حکم کڑے شوے دے ماتا پیغمبر علیہ السلام تعالیٰ تعالیٰ فرمائل تری خلق تو آیا جو کم کڑے شوے دے ماتا ان اکونا دا چشم دیزو من المسلمین دا اللہ اکمونو تکارا کے خود ان کے اسلام ستا ہوئی گردن نہادن بطوات اسلام دی تو وہی چی سڑے خپل سٹو دا دعات تکیری تابداری تا لہذا چکم نارینا زنانا کی فرمان برداری او تابداری ندت مسلم او مسلم ویلے کی
ار مسلمان شان داري المسلمون من سلم المسلمون من لسانه ويده كامل مسلمان هغدي چرکم تندلاس او دجبن نور خلق محفوظی جبن هم خلق محفوظی او دارنگی دلاس نیو خلق محفوظی نو پیغمبر علیہ السلام تو السلام تو حکم دے لیکن دا هر تن تاری چید اسلام ثبوت تی او سڑے ورگی جو سڑے مسلمان شنو دو غارا کے خدا تو آت ہوتا جو خدا استا حکمون احکامات پا منم او دو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتباع کو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ دیکھیں خدای پاک سر دغا خبر تصدیمون لی جستا حکمونو تبا غالا کیدم گردن نهادن بطوات اکم پیغمبر چی درالی گلے دے نو ددو اتباع و تابیداری بکو ددی وجینا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے المومن ندے هاغ تن چی کم تن ایمان نلری باغ دین بانی باغ کتاب بانی چی کم مارا وڑے دے لہذا کئی او سڑے زانت مومن ہوئی او زانت مسلمان ہوئی تو دا هاغ شریعت تابیداری با کئی کم شریعت چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیچ کرے دے تو ذکر فرمائل وہ امرتو ان اکون من المسلمین او دویم نمبر ما توکم دے ان اتلو القرآن چدا قرآن دے اولو علم ندی دو مقاسد دی چونکہ ندی اولنی مخاطب عربو او عرب باربائی والی پویدن سلک بانی نمزائی بانی کپو نشول نداغی بے دا پویدو کوشش کو نو اگئی دا پارا تلاوت دا کافیو خنور زدکڑا بے کولا زکر دا اگئی دا پارا دا سیدے لکمون چی یو بل سر پختو کی خبری کو نو پدی امود و اسرار بانی عرب دیر خبوی یو مقصد خو تلاوت تی امتی با دی تلاوت احتمام کرد ردش پا کی بعد دی سیسا تلاوت کئی دانج مثال تور سرا غون کال تیرشی او دو خدای کتاب روان لی دوی مقصد پا دی بانی زان پویون لی او علماء وی دا دوی مقصد دی رنبی مقصد نا آم دے ولی که چریزان دی بینی پو کڑی لہذا انسان عمل کولی نشی بو دا عمل کولو دا پارا خوشر دا دی چی تبا دا سنزان خبر کی نو عمل با پیو کی نو لہذا چه سڑے خبر نی نو عمل با پی کم دیو کی لکا مثال تو سر یو دروازہ بانی دا لکلی دی چه دن نرات نو اجازت تی نو تا چه دن لک پڑو آرے نو با بوری چه اجازت تی نو دروازہ با کولا ہوگی لہذا کچری تا دن لک پڑو آرنی نو پا دروازہ بھی لکلی می کلو اتبو لزون ورگی لہذا تک حال نو دا دویم مقصد شاہ سے بوئی
چدا د تلاوت نوم اهم د مون بس دکو چې بس قران مجید مشو سر ناظر باندې ویلې شو دې ګنا پاپې مبارک شه سلامت شه بدل اخلاص اواز بیا قران مجید نراځي د دې وجنا سنجیدہ بالغ کسان ولا قران مجید په ترجمه او تفسیر باندې ویل پکار دې ما شومانو ترجمه کوي خو دې کې ډېری باریکۍ دي نو ما شومان په دې نه کوي خو بیا هم خراب و یو یو آیات باندې د سل رکعات نفل نا ثواب ملاویږي چې لفظي ترجمه دې وکړه اچې تفسیر دی وسره وي ابواب د علم دی وي وسره نو په یو آیات باندې د زر رکعات نفل نسوا ثواب ملاوي یو یو عرب باندې لس دې کای ملاوي د دیو جنا پیغمبر علیہ السلام وای چې ما ته حکم دی چې زده د قران تلاوت وکم اچې د قران تلاوت یا اتلو تلا یتلو تلوت تابعدارای ته وای چې زده د قران تابعدار شم نو دا به دې مقصد شي د قران تابعدار به هله سره کېږي چې دې کې الله تعالی سوی ما سره څه خبرې کوي او ما ته سوي نه کوي نو لهذا فمن اهتدى فانما يهتدي لنفسه نو چې کوم یو سړی هدایت اوموند د قران د وجې نه نو د هدایت ټول پیدا د خپل ځان نه د دې وجې نه حدیث کې راغلی جنابی رسول پاک علیہ السلام فرمائل خیرکم من تعلم القرآن وعلمه خیرکم بہتر دے پتا سکی حاغ نارینا زنانا من تعلم القرآن چیول قرآن پخپل ازدکو تعلم خپل زده کړی ته نو دای مخکې کړی دی او خپل زده کړه وعلمه او بیا یې د زده کړې نه پس نورو خلکو ته خو علم یعلم تعلیم بل ته خود نه کول د دې وجې نه چې تاسو کوم آیاتونه زده کوئ نو دا خپل بال بچ ته وښایئ زنانو دیم خیر نو پدی حدیث کی براشی خیرکم ورد پتاسو کی هر آغتن که ناری ندی او که زنانه دی چه قرآن زدکی و علما و بیانور تخیر نو فمن احتدا فا انما یهتدی لنفسی نو کم کس چه هدایت واغست دی قرآن نا گویا که ده هدایت مرکز دا قرآن دی اده هدایت طولا پیدا پل زان تر و من دولا و سوک چه گمراه چو نو ده گمراهی ببالوم ده ده پخ پل زان باری دی فا انما یغلو علیها گمراهیم ده زان ده خطوط هوا یا پیغمبر انما انا بیشکا خبر داد بلد دا زیم دا یر ورکو کنا تا دعوت ہوئے چه مخبل از مداری پارے گا کرا ہر سڑے عاقل بالے گا بدے خبر بانے خوب ہوئی گی کہ ہدایت واغست ہدایت زان لدے او کو گمرائی واغست نواغیم زان لدے وقول او دورت ہوئے پیغمبر الحمدللہ چه گوره ده جا پا سمیدو بانه خدای زیادی گینا و ده جا پروانه دو بانه کمی گینا
ټول صفاتونه د خدای توب الله لره دي سيوريكم نو اخد کا ذره چې وبخي تاسو تخپل نخي فتعرفون انه د نخي بخي او پیجنې پیغمبر علیه الصلاه والسلام شق القمر سپوږمۍ دو ټوکړې کړه بوتي اشاره سره دا معجزه وه الله تې نه واغسته دې خلکو ولید مکې واله صورت مکې صورت دی او موږ ته وایي تاسو به هم پوه شئ عیسی علیه السلام به ووینئ دجال دا هم به راځي دنیا ته فتعرفون دا ټولې نښې به په خپله وپیژنئ وما ربک او په مخ ته ځمکه باندې دا نارینه زنانه چې څه کوي رب د دې نه غافله نه دی دا هر څه الله تبارک وتعالی ویني او ګوري وما ربک او نه دی رب ستا بې غافل بې پروا او بې غمه دا هغه څه نه چې تاسو کوم عمل کوئ الله تعالی ته دا عملونه دا ښکاري نو وی فرمایل انما هو پیغمبر خبر دا د بدن دا عمر تو حکم کړی شوی دی ما تا ان اعبد د دې خبرې چې عبادت دې وکم رب هذه البلد د دې خار د رب هغه رب چې عزت ورکړې دې دې غون خار تا ولو اوها لا جد الله پواک و اختیار کیاری او شیده و امیر تو او ما تا حکم دے چیز دیشم من المسلمین دغار کی خود کنا اللہ تعالی تا و امیر تو او دریم حکم دار ما تا ان اتلو القرآن چې قرآن دل ولم د قرآن تابعدار دي شم ځکه دا الله قانون دی فمن اهتدا چا چې هدایت موند قرآن نه نو فإنما خبر دا د بلنه دا د هدایت فرې ټوله ځان ته را ومن ولا او کوم سړی چې گمراه شه فإنما يضل عليها نو د گمراهۍ وبالې په ځان دی فقل خو ته ورته ووایه پیغمبره چې ما خپله ډیوټي وکړه انما خبره دا ده بلنه ده زه یم د یره ورکوونکو نه خلکو ته وقلو ته ورته ووایه پیغمبره الحمدلله ټول صفتونه د خدای توب الله لره دي دا الله به وښیي تاسو ته خپل نخی نو دا نخی بخی او پیجنې مکی والا ولیدی او تر قیامت پوری موجوده انسانانو تر قیامت پوری انسانو پیری چې پیدا کیږي او به وینه چې صالح سلام را کو دیږي او به وینه چې دجال په دې مکه کې سکی او دار سبو وینه نو اوبا پی جنئی دا نخی دا اللہ تعالی او دا خلق جسا کئی اللہ سوئینا وما ربکا ننرے ربستا بے غافلن بے غما بے پروا دا غصن چتا سو کم عمل کوئی خدایا سو ربی مران دی شفائی کاملا جنہ مستمر نصیب کی خدای سمرا قرضدار دی خلقو مولینا بی آسانی کی ادائی گئی توفیق و رکھی سمرا بی اولاد دی خدای نیک صالح اولاد و رکھی دچا اولاد دا فرمانی تی تا مزار فرمان بردار کی خدای دا قرآن دا مندر جات ذریع اوبر دی دا جنت الجردوس دو ذریع اوبر دی شفارہ سی زمون دا ٹھول مسلمانان و باپ کی قبول و مندر کی خدای استاد کتاب چې څنګه قدردانی دا او څنګه خدمت ته
ہر اسی طریقے سر منگلے کڑے خدای پاک خدمت کی جکم خدمت صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ مجمعین کڑے خدای پاک خدمت کی منگوی سا عمر خوبی خدای دنا فرمانائی نمو بچ کی خدای اوین انگو کی حاضر لنکی جد چاد ازر سحاجتی خدای علیم امی ذاتی فضوری لخبل غیبی خزانو دے برابر کی خدای سمر بیماران دی ٹھول اللہ شفائی کاملا آجنا مستمر ورکی مردگان دے اسلام کزار دیو کرنے بھی دی خدای دے ٹھول قبرنا دے جنت تبا بچو نبا بچو منجون دی خدای اخبر زان کا متوجہ کی کم ٹیم کی خدای تسا آخری دا عظیم کلمہ بجب بانی جاریو لری چی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ آئندہ کی میں انشاءاللہ تجمیش پر بانی بیا جو ٹھیکو بانی مجبری اکثر شبیلو لیلہ یا نور دا سیدہ بشیلو لیلہ